او دا اوس سبورت خبر وکړه چې مونږ پیرو پردای جان دا او د مونږ نه ده زه وایم پردي سړی دي چې جنگي دي ته خو زه خپل سړی نه وایم چې ما آواز دی د ما سره قران جنگیالیم پردي دي جنگیالی مړ کوي جنگیالی مړ کوي پوه شوې چې جنگیالی ور داسې سړی به څنګه خو سړی آیا خلق یو متل کوي وای ړانده سیوری امسا ورکه کړه ښه وای زه خو خیر د خو ړونده چې بیا ورکه کړه وای زه خیر د خو معذوره ده چې درېیم وار یې ورکه کړه هغه بیا ړوند نه ده کونی ده کونه یې خارښ کوي پوه شوې نو دا مونږ به یو وارې وروره دا معاف کړو دوه وارې به یې معاف کړو مونږ به یو وارې خپل دښمنو نه پېژنو دوه وارې به مونږ د کندارو خبره مونږ کونه هم کا کوي کا خارښ ته وایي مونږ ښه پوهېږو چې دا طالب دی ما سړی نه ده ته څنګه دې ما سړی ده زه درته قسم خورم دا بیخي ولاس څومره پې وغږېږي سړی شرمېږي دا داسې یو وضاحت ده چې نه په شرم کار څه نه پایا ګورو وختي خبره یاده شوه چې عرب وزیر شهید په کرونا کې و په دغه حالات کې مړ شو جنازه داسې اوس یو سربل سر نه معلومېده دا امیر مؤمنین مړ شي دوه کسان یې ونه ویني و سړی دا چی ده په خدای دوه میاشتې مخکې دی ما یو سپی و ښه مړو مړو بیا مالی بوی ونه کې خاخ مې هم کړو چې خاخ مې کړو مازدیګر جمعې ته لاړم په خدای سي د ټول کلیوالو یې پوښتنه وکړه وای سپی دې مړ ده نو هغه سړی حتی چې ستا سپی خلکو پېژانده ولې دا روغ سړی چې د خماراتو مشر و چا نه پېژانده و سړی دې ما سپی په واسطه کلي کله ساتو و سړی هغه خو ډېر یو بفقدار شی ده زه څه درته وم چې د ما د سپي پوښتنه کې داسې ده سپی څه او ته خفه نه سې یو دوی امیر مؤمنین به و سړی مړ شي وروره څوک یې پوښتنه نه کوي څوک خبر هم نه سي چېرته مړ شو چېرته خښ شو چای دعا وکړه چای جنازه وکړه ویې کړه که ویې کړه سړی و که نه و ګوره دا وختي هغه مسکونه یې وړ کړه غږېده هغه ډېره خبر وکړه هغه وویلې چې مونږ تاسو راځئ چې په ذهنو کار وکړو دې ته روحي ماته وایي که نه په وړکي نه کې داسې په چای ورې هغه کېښود که نه بیا به ټول عمر تر ډارېږي مونږ اوسې واړو ټوله باندې تېر شوي دي کوم بور کې بس په مونږ غټ یو څپړاخه بیې ولو بیا هم ټول عمر ځان تر ساتو اوس دغو باندې دا دلته چې راځي دا غافي په دې باندې روحي تاثیر اوس دا د دې تاسو او د دې قاري صاحب د دې نورو مبارزینو دا وهم لګېدلی ده اوس خبرې هم تر غلطې دي یو موچي صاحب ده ښه هغه خو غریب خو په دې نه پوهېږي چې یو روای وایي ما د برمنګم په دې خبره ګوره غټ سړی ګیره برمنګم کې مې تعلیم کړی ده او په طب کې مې اول پوزیشن یوسف کوچای ماما یو ملت خان یوسف دې عبدل عبدل په نوم باندې کوم سړی ده هغه بلاک کا عبدل عبدل او په انګلیش کې نوم لیکلای نو هغه نو دوی دغه رقم خلک دي په کنځا او په چټیاتو سر ده دې ته به خپل نه وایي چې کور روانوي پوه شوې وزه چې کور ته راسي چې څومولي چې کله څومولي د شپې یو دوه وارې پام هم کړی دا وزه د پښه داسې چې وخري عجای پاکې څومولي او دا افغانستان خو یې د کور ده که نه دی خو یې که جوړوی نیسي نو ورانوي یې ولې خبره دا شاید چې دا د مونږ زوی نه ده دا د دې وطن بچی نه ده دا د دې وطن سره وروره صادق نه ده دا پردی سړی د غلام ده پوه شوې اوس له کوپ سره دې روغه وکړه د مسلمان سره یې نه کوي په دې چې څومره ورټل شي نو باید هغه یې کوي اما به کله یو شعر کله وارې ویلې اوس خو راشه ویرېږم ښه یو شعر مې داسې لږ ګلکاري کړی ده د ما نوم ده خو وایي تا ته اجازه ده مونږ په دومره وخت لایفونو کې یو ورځ شعرونه ویلي زه خو یو وایم دغسې دا د خپل طبیعت د راسته کولو لپاره مهرباني وکړه مهرباني وکړه کوچی صاحب د تا خو به شعر هم داسې شعر یې چې بلا دې په نات وګرځي نو وایي خبره دې شی دا ګلخانانو منده په پاکستان کې یو متل کوو وایي چې غه مې نه کوس پورې به مې نه خاندې نو خبره دې شه شی ده چې شعر مې اورې نه ګوره ټوکې به نه راباندې کوي پکتیا وال نو خبره د څه چل د شعر خو د څه د وای خړت صادر به د تیترون پټان ورنکم خړت صادر به د تیترون پټان ټان ورنکم دا څه سامان به مو بین په سامان ورنکم
او پښتنه ده پښتنه د وخت می خو سر تیریږي پلپینی په شاهزادګۍ به ورنکم او دکاندار په ډیران به گزار کوم خو چا له بارزان کو پیان ورنکم دا مې څه لګ لګ ګلکاری کړی مو هدف ته پرې سی وو پوه شو بلغه دا کوچای چې شپه ورځ دومره کوشش کوي پردای شي راپوت کې ور نور خپل کې ولي کې قران یاره وایم چې لګ تعلیم خو ما کړی ډیر ارمنجن یم یاره تعلیم خلاصه کې چې پرون په انګلیسي یاره کده په انګلیسي کې چې تا خبرې وکړل ته غوښتنانو غول وکړل چې د دې خو کوچانه انګلیسي وای نور خلا پرې دا وسر زه د دې ما زو په خدای ریسټریکټیا درته وایم زه خپل زوی سبق زده کوم ابل اور جمعه تطلم دې موږ امبلام دې طالبې غونته دا او دې جګه جګه وای نو ما باندې مې زوی سوال کړی وای دا وبل چی جوړې سی ما ورته لواورې وای نه با دغه څه نه دا وای نو مالې په چی شي دا وای دا له هایدروجن او اکسیجن سره یو ځای سی بیا وبتر جوړېږي هغه ته وی واټر سایکل او ما ویلې یار زوی سوال خو دراو خو خنن باندې مولا کار ور وکم مولا ته ورانه مال ته دومره پوي مولا صاحب دا وبل چی جوړې وای دا خدای دې ونه لري خو دا چنونه سره اوځي له دغه جوړیږي زمونږه جمعه ته ډاکټران هم راځي هغه وای یار خو چې دا سوال دل کومه کړه رښتیا و مالدا ولا زوی را باندې جمعه ته جواب نو زده بیا را ته ویل چې چا کده را پښتنه وکړه نو ورته وایي اچ او 2 هایدروجن او اکسیجن سره یوځای سی یو بوتر جوړیږي دا کله چې دا هغه بحث چې ده کنه د سمندر بحث دا را ټول شي دا کی اوریز سره یو ځای کی نو دغه شاګه نه باران شي دوی په ځد کی دوی باید او هغه ته وای واټر سایکل لکه د سیو هغه ورکې د ما هغه غوري و و و یو ټو کا بدر ته وکم خو بیا د بی د ماف ماف ته ماف ته کوم نه ډیر دی غم نه ډیر دی لک بد خپل ځان خوشاله وخا وای وګوالو خا چیرته وای چیرته تللی مسافر خدا کور والا وای دا طالب وای دی پازار والا ایس کور تر غلای دو کوز په پاک خزا په پښتنه به ویل سدا سړی میډیا را پازار دی ته چالو سره جوړ کړی خزه تی ویل را وی غواړ نن شپه هغه ټل خاصې د طالب را غوښته چې کوټی ته نه وتی سړی دروازه ورته کوي خزه وتی چې وای دا خو می سړی را اوس پچی کو نه خو با کور نه وسه د دې غوجل یو کړکی واغه ته خامخور ور کړې و دی کور کوټیت سی مثال کو غوای ما یو لګي او چې شینو زر به ورسی چې وټین بل لار خوسته او دروازه م د غوجل له باندې نه بند ده ته د سوا ور دی غوجل ته ولته دی خوشي اغه ده چرمن پرته ده او دا ځان واچ دی خور کې دا سی ود کو درویم قتل پیزنی بدینه وټین خاصې د سړی اوخته ده د اخور کې خصوص سره ولاړ لو چرمنې بزان شوی ښا سړی خو ځکه سره پی خصه ورته ویل چې خزه تر آزاد لانجو خزه ورته ویل چې ولاړ نماز ورنه کې نه کوم ویل رازا خو ډیر کړه وینا نه کې وینا ویل نه کې وینا وایي چې ته نه کې زم زو خصای غه خو یې هغه وایي چې لاړ ور واوخت په کړکی باندې ور و خصي وایي لمن جگہ کوته ون خطه الله خیر درز او غپ درز او غپ سړی وای اخر ور خطا سره وای غک پیو چې خدای دې کور روان کبل خصایم ستاو کنهسته یو زده رانی ولا نو دوه سره دغه کار کار ده نو الله پاک دا حشرات ولا پیخي دغه کار سره په کار د کوچای صاحب باید دغه کمې سړی یاغه کې لکه غک سکر دا د خسکی رقم ته څه ټاټونه نشي کنه ولا کې کیږي یاره ترختی اور توم پاک یا والا مات کړیم دی ان شاء الله ماتکړی ګوري ماتکړی خو موږ دا نه یایو چې موږ ضرر لا دومره جوابګیر یو لا دومره نه موږ دا یایو چې موږ په حق یو په حق باندې کوچای صاحب کې یو وړکۍ ماشومی د تا زوی د مثلا ته یې زل زوی نه سبق زده کوم سید بیا د بیما ستانه پیدا ده بیا وستلې غنه یو شای زده کوي ولې دی یو شای زده دی هغه په حق د تزک نه تا نه زده او سید نو دسی موږ یایو چې موږ ورور نه انجنیران یو نه له برمنګام نه فارغ شوی یو نه له فرانس نه فارغ شوی یو خو په دې خبر یو چې طالب ته په جاره دی وطن دشمنه دی تا دی ویرو په خیر دی وطن ته نه دور رسیدلای
همیشه د خپل ورور وزلې، همیشه د خپل وطن رنګ کړی، همیشه د خپل وطن یو شخن جوړ سوی، نه پانتون پرېږدی نه سړک پرېږدی. نو تا ته چې څوک افغان یا د هغه افغان دی پر پدر لعنت شي، کوم خیر د دې وطن ته ورسېدلی؟ شپږ کاله دی هغه دی اشم لوګری خبره ده، دلته سلطنت و ښځه دی، په دې سلطنت وغیم په دا شپږو کالو کې تا یو جماعت نه کو جوړ یاره. جوړ وران کړل وسړی، جوړ وران کړل سړک او پانتون او شپخانه او دا خو غټي خبرې دي. یو د خدای کور خو ته مشته راوشه ستا جوړ کړی، یو د خټو جماعت ته مشته راوشه. نو ته بیا سخیل مسلمان یې، ته بیا سخیل وروره اسلامي دي، هغه دعوه کوي چې پلانه امیر المؤمنین مې نه لیدې، د ښځه هغه یو پټ مې نه لید، چا لیدلی دا خرکوس؟ وای پړندو کې یو سترګې باچا دا ټول لاندې دي، او امیر المؤمنین یو سترګې هغه کې باچا و. ولا موږ خالی دلته کوچی صاحب د دې اخبار راځو، ګوري د دې اخبار ولا کر راځو. موبین بچ شي چې د موبین خزل ال شاهین وردک سره وغیم، د شاهین وردک خزل ال صاحب خیبر سره وغیم، دغه خزل ال کاری سعید خوشتی سره وغیم. یو ولا ک په افغانستان کې ټول پاکستان راغات، ټول لخير او سره لخير ان لشر هم خزغه، لخير پورز هم خزغه، د اختر پورز هم خزغه، د دې پروزه کې دغه خبر نه کوم ځوان چې مرز د کیو نه نیسه، د څه غو کوي هغه غنډه در سره کو جبال ده پوس ولې. نو دا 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 کنځای منځای مم ولا ک کوله کوچای صاحب، دا مم دغه خرکوسانو زده کړي دی براتله د مری وای وره بس ګیره به پریشه و پاج به تړلې اوستر کی به تر غو توري کړي و تا به ویل دغه د خزه غي جنت ته رواني تیاری، د جنت ټیکټ په لاش کې نیولې و تاسې خزه د لګانو لالي حماسي سره وغیم چې غل اسمانه پښونه ورته الویز سو وخت به تاسې د سړی زمن کیږي سو وخت پکتیا والله ته خدا خیر ما ګوره کنځام کله نه دی ورته کړی، یو نیم شیر وایم ولا کدي خدای وبخشي چې کنځا ورته ونه کی وخت خو کیدا تسه کنځا که زامینو سره کما، یعنی جنت د لار برابر کړي. سلامونه کوم ټول ته، یو د کماتم وخرا کوي ایله کوم نو ما په کنځام نه دی ورته کړی، کو څو د ټلیفون ویل کنځاو ډک ده د سیاله را سره خاري زمونه له مخه ټلیفون نه سم راخستای خو وسو سره کا ګور ز کنځام نه ورته کوم، او په خدای ټلیفون راو کی کنځاو کی وو کی وو کی اتی برته باندې بیا زوم سی ور وکما یم ډیر ښه ګپ سره برابر ده ښا بیا زو ور وکما چای صاحب زدل ته ده ته حبیب ور دا حبیب ور وخت مو غوښت باید غته وخت ورکو خو زه اسانه چل در شایم ا دې وسړی ای پلار مرسو اتی بس دا دواوال ور تراغل اری وب ځان ځان ته پښتنه جن کول شي غریب بیا ځان ته کیسه ورته شروع کړي وسی ولا د شمی کابل ته یوړ، د شمی بیا غزنی ته یوړ، بیا می پلان کی زیارت ته یوړ، خو جن تنگ شوی اتی یو پیتړ ډک کړه وشي ولا پلار مې د شي مریض و د شي و د شي ریکارډینګ کړه شه بورته ویل شي پلار دې پسو ډایرکټ به پیتا ورته چالو کړه اتی بدای خپل ناشتو ټیپ کې به خبري ورته ریکارډ و شي ډیر کنځای په یو هغه کې ورته ریکارډ ک شرنګ ټلیفون درته راکې ډایرکټ ټیپ بٹن ورته ټینګاو ورته تا ښه ځای غوځو ته ونی سه دغه کوچه به موږ یو کلیوال اروپا ته ته د ترکیه پورې تللو بیرته راغلی غریب ډیر بیا نو سپیر ته راغره وای موږ پښتانو خو هم داسې خلک دي ورور روزانه به خلک ورانو ښه څنګه لاړې کوم جیټ پورې لاړې څه شي خوا کور کې څه چای بورا وغه مېلمنو وخوړل بل ورځې پلار پوت کوتاک پسې راواخ سو داسې کشمیر دې په تکړای تا خور مور غیما بیر تم را ته راغلې وسه ډلې ډلې خلک وزل کور هغه وسړ بل ورځ ورور جمعات کې جمع ولاړ سه خو جواب خلاص وای ټول درته ودرېږي یو تللی یم ترکیه پورې پولیس ونیولم ښه یې وویلم بېرته راغلم که بله ورځ مونږ کور ته چا پوښتنې ته راغلی و ښځه به یې وغیم خلاص نو خبره ډېر شی ده چې دیو سره به څه چل کو خو مونږ ما ډېر ښه ساعتو سره تېر ده زه یې ورکوم خو یو ورځ به غره ته ورته خېزم قرآن چې د دوکې هم دین تندی